अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन मअदनिल जूदि वल करम आलिहि वसल्लम। सामईन व नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। गोरे यो हो लका सवाल दाव शो चे द अल्लाह द रसूल दावत सरे यो औ लका आगा कम दावत चे मुं कबूल को دا یو سوال ستاسو حصہ ده او بل ستاسو سوال دا چې یاره چې کوم دا روزمره چې کوم عبادات کوو نو آیا دا د هغې یو حصہ نه ده؟ دا څه خبره ده؟ نو اول خو دا چې دعوت ګوره الله پاک بنیادی طور باندې دا یو خبره نوٹ کې چې الله پاک لکه دا کائنات خو نه یو ورځې که نه نو الله پاک لکه دا کائنات اول پیدا کو دې کې هم لکه زمانې لګېدلي اربونو کالونه خو هر څه چې خو بیا د دې مقصود کائنات انسان دی. مقصود کائنات انسان دی. انسان دپاره الله پاک دا پیدا کړي او انسان ځان دپاره پیدا کړي او انسان چې زه یادوم نو دا حقیقي انسان چې کوم دی هغه روح دی، ظاهر نه دی، باطن دی. دا تا ته هم پته چې روح اصل دی. نو روح له الله پاک لکه ابتدایي خبره کوم دا ټول تاسو واورئ که نه چې ابتدایي طور باندې ارواح موجودو کائنات نو هغه ارواحو باره کې الله پاک دا اوختل چې دا ارواح د ما له راشي، ما سره ملاقات وکړي، ما سره دې نږدې شي، ما دې وویني، ما دې وپېژني. کنتو کنزن مخفیا کنه چې نو هغه لکه هغې له بیا چې کوم دی زمونږ د ارواحو ترقۍ دپاره لکه ترقي مقصود وه د الله پاک وغوښتل چې یاره دا الله د ارواح د ما له راشي نو بیا هغه خو کېدی نه شو، هغې له ذریعه په کار وه. نو هغه ذریعه چې کوم دی الله پاک بیا هغې دپاره دا کائنات پیدا کړو، بیا پکې دا دنیا پیدا کړه او په دې کې بیا زندګۍ اسباب پیدا کړه چې د انسان یو څو ورځو پورې ولکم فی الارض مستقر و متاع الی حین، یو څو ورځې به د انسان به د ژوند دې کې به دې محنت وکړي او دې به ما ته راورسي. ولکم فی الارض مستقر و متاع الی حین سورہ بقره ده که نه چې دې کې د دنیا کې به دې څو ورځې تېرې کړي، دې کې به زه دله هدایت هم ورکړم، خپله لاره به هم ورته وښیم، خپل دعوت به هم پیش کړم، رسولان به هم ولېږم چې بی الله طرف ته راشئ. نو پیغمبر راغی، هغه زوړ سبق ده ته یاد کو، الستو بربکم قالو بلا، ٹھیک ده. نو پیغمبر راغی او د الله طرف ته دعوت ورکو چې الله طرف ته لکه مونږ زو نو یو د هغې کامیابۍ لپاره واحد ټکې دا دی چې الهکم اله واحد، لکه دا یو ذریعه ده لا اله الا الله، چې لا اله ووایو نو په دې کې زمونږ کامیابي ده. نو هغه دعوت لکه دا یو الله ذریعه جوړه کړه، الله ته څه ضرورت نشته چې مونږ لا اله ووایو او نه وایو، خود هغه الله ته د رسېدو دپاره یوه ذریعه ده چې ته ووایې چې لا اله الا الله، ټیک ده. نو دا لکه یو بدل الفاظو باندې زه دا خبر وکړم نو دا خبره دا ده چې الله پاک انسان پیدا کو دله اختیار ورکو. اختیار مونږ له راکړی دی که بل مخلوق له اختیار ورکړی دی؟ مجبور دی. انسان له الله پاک اختیار ورکو او بیا الله پاک دته د کامیابی یو راز یو ډیر آسانه کې خود چې بی دا اختیار خو ما تعالی درکو، خو دا اختیار ته مه استعمالوه، په دې کې خیانت مه کوه. زه به درته وایم چې دا ته ژوند څنګه تیر که نو چې چا دا ژوند او دا مالو دنیا و ما فیها په دې کې خپل تصرف نه کو، خپل اختیار استعمال نه کړه او الله هدایت نه استفاده واغسته. اما یاتینکم منی هدن ومن تبع هدایا، الله هدایت مطابق دا اختیار استعمال کو د دې مال او جان او دا اختیار استعمال نه کو نو چې کم سړي اختیار الله ته حواله کو نو دی کامیاب شو. اوس دا اختیار چې کم دی
نو دا لکه دا ژوند لکه مطلب دا چې چا خپل مرضی مطابق ژوند تیر نه کو د الله د رضا مطابق ژوند تیر کو دی ورسېد. اوس دا مونږ چې څه کوو نو دا خو د هغې یو پارټ آف دی گیم دی. مونځ روژه زکات حج دا خو ټول دین نه دی که نه. دا خو نورم اختیارات دي چې بھئی زه ډوډۍ په ولاړه خورم په ناسته خورم اختیار شته که نه. یا چې کوم دی نو ښځې سره زه څنګه سلوک وکړم یا ښځه خاوند سره څنګه سلوک وکړي. اکثر خو دا ښځې خپل خاوندان په مخه روالي که نه. نو دا ټول لکه مونږ خپل اختیارات استعمالو. مال څنګه وګټم څنګه خرچ کم. نو دا اصل کې و غلطي دا وشوه چې مونږ سره چې څه دي د دې ملکیت مونږ ځان وګڼو چې بھئی دا زیمه دا زما جسم دی دا ښځه زما ده دا اولاد زما دی دا مال زما دی او دا بس زه انا ولا غیري زیم بل څوک نشته. دا به مونږ وایو که نه هر انسان دا وایي. نو دې کې بیا غلطي پیدا شي. نو بهرحال اختیار مکمل طور باندې چې ته الله ته حواله کې بیا د هغې تفصیلات دي. نو دا مونځ روژه چې کوم دا چې کوم دی دا زمونږ خواهشات دي. دا چې کوم دین مونږ اغوستی دی دا دین نه دی دا اسلام طریقه نه ده. چې کوم طرز باندې مونږ دا هر څه چې کوو په دې کې که مونځ کوو دا زمونږ خواهشات دي. دا زمونږ خوښه ده چېرې مونږ د دین کم یو کار کوو او کم کار نه کوو. اوس دروغ چې کوم دی مسلمان ویلی شي نشي ویلی. حضور فرمایلی که او مونږ د دروغو ته هم څه نه وایو لکه ټول دروغ شامل نه دي. ګپ کې هم دروغ وایو ګپ کې هم دروغ نه وي پکار ګپ کې هم دروغ وایو. هسې خو دروغ زمونږ قومي او شعار دی که نه پورته نه واله ښکته پورې ټول شعار دی. نو بهرحال لکه دا مونږ چې څه کوو دا مونږ دعوت نه دی قبول کړی. حقیقت دا دی مونږ پوهېږو نه نو دعوت څه دا سر کې ما خبره وکړه لکه بالکل سر کې نو هغه بعضې خبرې تېرې شي بیا لکه بار بار خو هر 10 منټ بعد خو زه نشم دوهراولی که نو پکار دی چې لکه تاسو د وخت پابندي کوئ که نه. ما یو خبره وکړه چې زه خپل ملګري په غوږ کې پوس پوس وکړم او بالکل واضح انداز کې وکړم او هغه که زما په خبره باندې پوه نشي نو هغه کار به دی وکړي چې کوم کار ما درته ویلی دی. نو پیغمبر راغلی دعوت الله دی د هغه میشن الله طرف ته مونږ غواړي چې بھئی الله په لار باندې روان چې الله خپل مقصود کې مونږ په هغې باندې نه پوهېږو. هغه خپل خبره کې وضاحت کړی دی خو مونږ نه قبلو د هغه دعوت. نو دا کم یو دعوت دی دا کم اسلام دی چې مونږ هغه دعوت قبلولو ته دا ګوره د الله طرف ته دعوت خو دا دی چې د الله دربار کې ستا رسایي وشي. الله دربار ته ورسې نو ته به دا ووایې چېرې حضور صلی الله علیه وسلم فرمایي چې احفظ الله یحفظک احفظ الله تجده تجاهک. ابن عباس ته حضور صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ته خپل رب اوامر او نواهی حفاظت کوه هغه به ستا حفاظت کوي او ته خپل رب حفاظت وکړه ته به خپل مخامخ بیا مومي تجده تجاهک. نو هغه مقام مونږ ته حاصل دی. یا الله پاک په سورہ حدید کې فرمایي یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله یؤتکم کفلین من رحمته ویجعل لکم نورا تمشون به ویغفر لکم والله غفور رحیم. سورہ الحدید کې ویل شته چې اے ایمان والو د الله تقوا اختیار کړئ الله رسول باندې ایمان راوړئ څه چل به وشي یؤتکم کفلین من دوا حصے ډبل دوچند ثواب به الله پاک تاسو له درکړي او تاسو له به الله پاک یو نور وګرځوي د هغې رڼا کې به تاسو ژوند تېروئ. ویجعل لکم نور آیا هغه نور زمونږ مقرر شوی دی لکه دا ګوره پیمانې دي د قرآن پیمانې دي. افمن جعلنا له نورا یمشي به فی الناس کمن مثله فی الظلمات. یا یو سړی چې هغه دپاره ما یو نور مقرر کړو. اوس څونه خلک داسې چې د هغې نور طالبان دي یا د دې جستجو کوي چې نور دې زما له هم مقرر کړي. نو دا خو لکه ډېر فرق دی که نه. مقام احسان چې کوم دی که نه دا لکه دا هم د دین یو جز دی. ان تعبد ربک کانک تراه فان لم تکن تراه فانه یراک. نو دا حیثیت دا زمون کیفیت خو نه دی که نه
چې رب کأنک تراه د رب ته داسې ژوند تېروه چې ته هر وخت هغه ستا په مخ کې وهو معکم اینما کنتم دی که نه چې هغه تاسو سره دی چې کوم ځای تاسو یې هغه تاسو سره دی وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم